چې درته شوه زړګیا نه هیڅوک نه همدرد چې شمېر ته شوه اشتیاقه نه رشتې نه خلاصېدی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. مینوالو پروګرام د صحت زیری کې زه مبارک شاه حاضر یم او ګرانو مینوالو څنګه چې تاسو ته پته ده په دې پروګرام کې موږ سره ډاکټر اشتیاق الرحمان اشتیاق صاحب، ډاکټر حکیم اشتیاق الرحمان اشتیاق صاحب موږ سره کم چې د کوټې سره تعلق لري او د طب په برکت یا د طب په سایډ باندې چې کم دی ستاسو د شوګر او د نورو بې شماره بیمارو چې کم دی علاج کوي. خو فلحال هغه د شوګر نه مطلب دا دی چې د شوګر مریضانو نه هغه په آرام نه کینی، مطلب دی بیزی دی او اوزګاریږي ورته را. نو په شوګر باندې ځکه زیاتر عبور حاصل دی چې په هغې کې تاسو وګورئ زموږ سیمه کې تاسو کالرانو مو اورېدلي دي، ټول ټیک شوي دي او طب کې مطلب دا دی هغې علاج کوي او نن چې کوم دی عام نارمل زندگی تیری څنګه چې موږ خواږه خورو داسې هغوی خوري. بلا خلک ټیک شوي دي. نو زیاتر د نورو علاقو نه د بهر نه مطلب لاهور، کراچۍ، اسلام آباد او د بهر نه خلکو ویزې کینسل کړي د خپل شوګر دپاره دلته ډاکټر صاحب نه راغلي دی، علاج یې کړی دی. نو نن موږ سره ډاکټر اشتیاق الرحمان اشتیاق صاحب کوم چې کوټې سره تعلق دی هغې سره موږ سره په پروګرام کې دي. نو السلام علیکم ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب سلام لانوړ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو جهان مننه. جی ډاکټر صاحب څنګه یې؟ ښه ټیک ټاک. جی ډاکټر صاحب څنګه چې د خلکو دا ذهن کې چې شوګر علاج نشته، نو مطلب تاسو چې څومره خلکو مو اورېدلي دي او خلک په خپله خوله باندې وایي چې مونږ ټیک شوي، نو دوی په شا باندې څه دي مطلب دا د شوګر ولې لکه مطلب خلک ولې دومره کنفیوز دي؟ ورشا صاحب اصل کې ټول دنیا علاجونه کړي دي. د ټوپۍ یو امیر صاحب د کیسر امیر صاحب هغه چې د سعودیان رااله انجینیر بوټه کې سره دغه تعلق دی، نو هغه دومره زیات خراب وو چې هغه ما ته وی چې ما په سعودیا کې جرمني ډاکټر ته وی چې ډاکټر صاحب ما ټول تنخواه واله خو مال علاج وکړه. وی هغه ته وی چې ته مال جرمني ته راشې دی علاج نشته. الحمدلله دغه شوګر ما مکمل ختم کړی دی. د موټر وی ټیکه پورا غسه کوا 2 غنټې ولاړو او هغه چې کوم دی دغه دومره سټیمینا بحال شوله. اوس په نارمل ژوند تیری دی، یو سیز نه پال نشته، یو ګولې نه خوري. شوګر مکمل چې کوم دی ختم دی. خو هغه خپل ټینشنونه نو ډیر زر وتا هغه انټرویو واوري خورن سبا دغه خپل مسلې وي د ټوپۍ د بوټه کې سره د دلنواز دی روډ دی کیسر امیر صاحب. نو داسې ګڼ مثالونه دي چې اسلام آباد ته لاړم. په اسلام آباد کې ما دوه خلکو شوګر ختم کړی دی چې عبدالرزاق بټي صاحب مال ته کلینیک کولاو کړی دی، کوم چې په کراچۍ کم دی کې باقاعده امبولانس دی وسکا باقاعده 300 کسانو لنګر ور کوي. یو خزه نابینه ده په سویډن کې هغه سپورټ کوي. نو زه چې لاړم نو هغه دا چې کوم د ګلونه او هارونه او غټ اشتهار لګیدل او پای لیکلو چې شوګر کا بیتاج بادشاہ ډاکټر حکیم اشتیاق الرحمان اشتیاق. نو مطلب دا دی او چې الته ما اسلام آباد کې لیکچر ورکوونه هغه ځای خلک مې وته راوستي چې مې شوګر ختم کړو چې پای کې ګجرا والا شهباز لالا داسې نور چې کوم کسانو چې هغه مال د ګجرا والا کسان راولي خو خپل هغه شوګر ختم شوی دی. دنیا ځکه کنفیوز ده. زموږ په ځین کې امریکا خبر ده نه ده. مطلب دا چې موږ خپل هر څه دومره سپک کړی دي. دنیا څه غلطي کړې ده دا خو تاسو خپل په غنټه پروګرام کې وام چې امریکا کې ولې یو کس ته شوګر نه ټیک نشو او کسل وړاندې کسان راځم کې اتیا پکې د شوګر د لاس وړاندې دي. یعنی زه تاسو ته زما په لاس الله پاک تاسو ته خیر دي. دا تاسو نه ماته په امریکا کې خیر شي نه په پاکستان کې خیر شي او ان شاء الله چې سو ژوندې نو لس کسان نه تاسو خو ما صرف در سروي کسان خیر دي. در سروي زره انټروګان به تاسو ته دا به تاسو سره وعده ده ک الله ته منزور او ژوندې وم نو دا به تاسو ته خیر ان شاء الله. ځکه کوم خبرو کوم هغه به په میدان ثابتوم. ځکه کوم خبرو کوم په کتاب کې لیکم چې کوم په کتاب کې لیکم په میدان به ته خیم صوابي خلکو ته په صوابي کې خیم د کوټي خلکو ته په کوټه کې خیم د اسلام آباد خلکو ته په اسلام آباد کې خیم او د بهر ملک خلکو ته په بهر ملک کې خیم. نو अब زه تاسو ته دا موم ان شاء الله چې 50 پورې ډاکټرانو کار به الله پاک فضل له اوسم زما دوايانه پرتی په بونیر کې زموږ به کلینیک دغه میډیکل افسر له کولاو کړی دی چې دغه مور نه 24 یونټ انسولین به ختم کړو. مطلب دا چې ډیر زیات دا خراب هغه کیمی دوی نه منله. خو چونکه په ملایشیا کې زما ډیر ګډ بیماران دي د بونیر نو هغه ملګری سره راغلو او چې کله غیر رال ډاکټر صاحب دي نو حسین علي صاحب ډاکټر حسین علي صاحب د نوې کلی سره تعلق ته ټولې پیژنې بونیر کې کلینیک مالته ده. نو هغه حکیمي ډاکټري منل نه نو اسه راغلو چې ما لیکچر ورکړو هغه ما ته کاډو خو چې ډاکټر ما نو ما ولا اسه دوی ورکړه دیو دوه په ډاکټر صاحب ما مور شوګر ده خو زه ګور په دې سيزونو ځکه زموږ استاد مونږ ته دا ویل نمونه مرته واغستل خو زه نمونه ناخلم چې مطلب دا حکیمي داسې او حکیمي داسې ما ولا دوه په دوی ورکړه ما ډاکټر صاحب دا ته استعمال کبیا به خبرې کو. نو څه چلو شو چې کله زما 400 کې کلینیک وزال ترړم یو دوره د 13 شهر ما ډاکټر صاحب
ته مازیګر کې فون وکړ ما چې خبره واله چې مورکې څنګه شو نو ډاکټر صاحب ماته بهانه وکړه چې خو بهر مو دغه هغه مور له دوی ورکړې نو ما سوته دا سوچ کړی چې ډاکټر صاحب روز بخپل ټلیفون وکړ او ما خو له ډاکټر دې خاطر چې کوم دنو رنګو کله که مطلب دا یو قبيله یو پیشه نو هغه ما سوتن د شرما دوی شروع کړی ډاکټر صاحب له دوی مو سره کړل او په ټلیفون وکړ چې سو اپتری مته ردل او انسولینم تیلوتیو اخواګیم په شروع کړو او غم خادم شروع کړی نو مطلب دا بیا به کوټی تر اصله دواره به وړلې بیا ما ته غي سوزلوي چې بونیر کې کلینیک کولاو نو چې بونیر ترړه په نوې کې موږ کلینیک کولاو نو الته چونګي هغه د بونیر نه یو سایت ته د خلکو د تګ را تک ډیر زیات ګرانو چې سور خپل گاډي ني نو بیا علي صفدر باچا چې ټول بونیر تقریبا پیژني صحابي هم پیژني ډیر غم خادي او ډیر د اجري او د ډیري سړی او هغه بیا مال په شوبه کې چې کوم ځای کولاو کو د مزمل ناظم صاحب دي تاسو هغه زواوریدل نور مرګ د ټول بیا مال الته د لازم د بونیر د زما سره بیماران ډیر زیاتو نو ارچا په سلور در ټیکسي کو نو ما وی زراشه مطلب دا که یو کړهانو کوم د ټول به کړهان نه بچ شي نو که تاسو داسې مثالونه در کوم د الله پاک فضل له چې زما جون به ختم شي خو زما انټروګاره به ختم نشي خو زما یو پروګرام کې تاسو دا ډیټیل ویم تاسو بس صرف په وینه کې خواګه ګورئ یعنی په سپری باندې پانی شنه کوي او دا نه ګورئ چې سپریګان ولې تیزی کې جړه تر خرانډه لړه تباکیږي ګردې لړې سترګې لړې خپې لړې وزن لړه اصابې چې لړلې مطلب دا چې سټیمینا طاقت لړ ار یو شی متباکیږي او صرف کاغذ ګورئ نو مطلب دا زما تاسو له جړو علاج کوم تاسو له پانه شنوم ابر جړ تنه خراندې طرف نشنیږي یعنی قدرتي تور به شوګر بس تاسو کمیږي خو جړ تنه خراندې طرف نه دا خو تاسو سپریګان کوی اول لیندا او بیا ته ماچا او ټوپک توپ او ټینک دو ټینک درې ټینک او ډبلینګ ټریپلینګ او بیا ډرون او انسولین لس او شل دوره سوچ تاسو نه کوی دا دوا نه ورته دي دوا نه سپریګان دي سر په وینه کې تاسو گزار کوي بل ګران مینوالو زه تاسو ته دا وایم چې څومره بیماران دي زه به بل طریقې علاج هم تاسو ته متعارف کوم نن سبا ورشا سے ډاکټر صاحب دا راته دا خو په شوګر باندې دا خبره شوې مېدې نن سبا هر یو کس ته پرابلم دی نو مطلب دا دی که تاسو نه علاج کوي میده خدا مبارشاه صاحب ان شاء الله تعالی دله بزرز مقررو ما میدی والا خو میده کې یو څو خبر یاد ساتي الله پاک دا میده سره کال لپاره جوړ کړی دا خو مونږ ډیر زره غته تباہ برباد کو لقمان حکیم صاحب چونکی یو محترم نوم دی چې قران کې الله پاک په عزت اغسته مونږ لم پکار چې عزت کو بلکې عزت اغستل نه پوره صورت دغه په نوم باندې را نازل کړی دی یو څو زره کال مخکې تیر شوی دی طب یونان چې دا ټول دغه فعال ورزي لقمان حکیم صاحب هغه ټایم کې خپل زوی ته دا وایي چې بچي زه به تاسو ته اردو کې داسې وم چې دان تو کا کام کبي ان تو سے مت لینا غاخونه خبره دي مونږ دلته زر ډوړې خورو نو چې کته لاړ شي نو کته غاخونه نشته غاخونه خو ګټه ده کیلشیم ده د لپاره الله پاک دلته کانی پیدا کړی دي مونږ دلته ځان خلاص کو چې کته لاړ شي په میده باندې بوج شي بل خبره ده چې زر ډوړې خورو مړې کې نختی ورپسې زر بوس کو دا ټول بیماری دي د میدي خو کې مزه دا خپل بیماران ته دغه تویم چې کم اس کم ډوړې نیمه غنټه مخکې وبس کوي ورپسې یو نیمه غنټه وبس کوي او څلور قسم غاخونه دي یو سوکی والا یو سوکی والا دي دو سوکی والا درو سوکی والا څلور سوکی والا نو دې ته کده تاسو دا ووم چې د چا کار د پاړ نه د چا کار د چیر نه د چا کار د کاټ نه د چا کار د پیس نه نو تاسو یو نوړې دوه ډیر زله چکوي نو په خله کې وبشي نو کته په میده سره بوج ناراضي بل په دې پینځو خبرو کې ژوند کې چینجز راولي د مرغوز یو بیمار دی دغه انټرویو تاسو ته نشر کوم چې هغه مطلب کالو سره کټ کې بډړه نشو اورېدلې یو خورکې زمونږه زه ان شاء الله مکمل ټیک شي تاسو ته ووم نن څلورم مرز ده او بغیر دوا ما زکه چې رااله هغه دور وجود پړسېدلې چې ما رونه غوښته د دوی شروع کوم یا په هومپیتیک او تلوپیتیک کې سو الوپیتیک خوړه چې درې په سټیراید او په یو څه بل څه په طب کې هغه باندې ما صرف چینجز په کور کې راوستل الله پاک فضل له د نشي ګولې د ختمي په خپل پاسې دله سټ نشي تاولې هغه تاویږي کې ناشته نشو نیمه غنټه سلور غنټه پرون کې ناشتله په وجود یا پړسوب کم شو صرف په خوراک کې مولا په کور کې چینجز راوستل نو زه تاسو دا وایم چې په پینځو خبرو کې ټول چینجز راولي لومبي خبره ده لقمان حکیم صاحب نه چاته پوسو کې بیماری ولې راځي هغه چې موږ کله فطرت پریږدو بل خلل شو څنګه پټ کیو چې فطرت ترا شو نو وخت کم دی خو زه به کوشش کوم ورشه سي خجی ډاکټر صاحب دا به کوم دی غنټه پروګرام چې موږ ته ملو شي ان شاء الله په دې بیا خبرې کوو زمونږ چې کوم دی ګران مینوالو کو چرته تاسو ډاکټر صاحب لزه نو دا نمبر به خامخا ځان سره نوٹ کوئ دا نمبر به مخ کې ځان سره نوٹ کې دی په کوټه کې دی دا ډاکټر صاحب چې کوم دی ډاکټر اشتیاق الرحمن اشتیاق صاحب کلم چې تاسو ټوپې ته ځئ او د مینې چوک راشي د مینې چوک راشي هلته به مخامخ فروټ والا تاسو کې یا به د کوټې طرف ته روان شي د کوټې لار چې هلته بټي آباد چانم تاسو کو ډاکټر اشتیاق صاحب نو ور بشه حکیم صاحب مطلب دا زیاتر اشتیاق صاحب خو کله دی نو اشتیاق صاحب نو بواخله او بلا شي مریضان چې با کوسه کې ولاړی دا نمبر به په دې نمبر به مخ کې رابطه کوي 0315 81 59
په دې به تاسو رابطه کوئ. دا نمبر ځان سره نوٹ کې، دا به بیا ور تاسو ته نه میلاویږي. 0315 81 59 059 په دې به تاسو چې کوم دی رابطه کوئ. جی ډاکټر صاحب ورشه سے وخت یو کس خطا شو 59 په 69 وینو دا ته وزات کوئی 59 دا یو دته 03 15 81 79 059 په دې به تاسو 59 59 ها 59 059 صحیح ده 59 59 059 په دې به تاسو کال کوئ ها 0315 81 59 059 په دې به تاسو مخکې نه کال کوئ. هغه به تر اوسه ځکه چې ډاکټر صاحب په اسلام آباد کې، پېښور کې، په مردان کې، په بونیر کې نو یو ورځ دی دا یو زم نه دی پاتې. الته د دې کلینیک دی التزی او دا خلک د دې خپل کلینیک نه جوړ کړي. دا د هغه خلکو چې څوک ټیک شوي دي او هغوی ول خپل خپلوان او هغه کلي کې چې کم شوګر والا دي هغې راځي لیکچر ورکوي ډومبې او بیا چې کم دی او لیکچر کې دی چې په شوګر باندې دوی مطلب پوهې چې دا څه شی دی او بیا ول د هغې دوایانې چې کم دی پرهیز او دا څیزونه ورته ښایي. نو مینوالو خو ډاکټر صاحب چې کم دی ډومبې د شوګر مریض یې راشي دلته ول چاول یې پخ کړي. ډاکټر صاحب تاسو ډیره زیاته بلنه کوو، شکریا ادا کوو چې تاسو موږ له ټایم راکو او ان شاء الله بیا به راځي موږ سره. ډیره زیاته مننه کوو ګرانو مینوالو. موږ سره ډاکټر اشتیاق الرحمن اشتیاق صاحب ناستو په پروګرام کې داغي خبره تاسو اورئ. ان شاء الله چې کومه غنټه پروګرام په هغه کې په تفصیل سره په بیمارو باندې خبرې کوو. دا نمبر راته یو ځل بیا ویم کلم چې تاسو کوټې ته ځئ، کله چې تاسو ټوپې ته ځئ نو کوټه کلی کې مطلب دا دی د مینې چوک ته ورسئ نو کوټې طرف ته چې روان شئ یو 2 منټه مزل وکړئ نو هلته ډاکټر صاحب دی کور دی بلکې کلینیک دی، هلته به تاسو لاړ شئ. خو داسې به نه ځئ ځکه چې ډاکټر صاحب نه وي په ځای باندې نو تاسو به کال باندې تاسو رابطه کوئ ډومبې اسسټنټ سره. خو یو خبره ته کوم چې د شپې 10 بجو نه پس کال مه کوئ ځکه چې بلا خلک د 10 بجو نه پس هم کال کوي. سار د اتو نه واخله د شپې 10 بجو پر تاسو کال کوئ، هغې نه مخکې تاسو کال مه کوئ په 0315 81 59 059 په دې به تاسو دې سره رابطه کوئ. اوس په تاسو ته یو 2 کسانو انټرویو وړاندې کوم، هغه تاسو اورئ ډاکټر صاحب نه علاج کړی دی، بیا به تاسو مونږه چوټي کوو. نو ورځما چې کم کس علاج کړی دا هغه به انټرویو تاسو ته انیر کوم. زه د شوګر بیمار مزي ما ته ډېر زیات دغه هارمون مواد ډېر زیات ما چې هارمون وکړو نو هغې ته به ډېر رګ مې ګیراسي او نو ما د چاوي ګر بهي ستا په شوګر نو ما د شوګر لا څه شي زه په شوګر باندې خاص نه پوهېدم. خو دا خبره چې ډاکټر صاحب د شوګر علاج کوي نو ما وویل چې ډاکټر صاحب به شوګر علاج دا ډېر ګران کار دی. زه ډاکټر صاحب څخه لاړم ما ټسټ ویې وړو هغه ټسټ زما چې کومونه هغه 220 ما ته وایي چې ښځه متاله دوایي راکړله هغه دوایي تقریبا ما یو د شل وخوړه ما چې بیا ټسټ وکړو هغه ټسټ زما تقریبا 98 ته راغلی یم. بیا زه دې ما خو هغه بیا دا شوګر خو د ډېر زیات پرېوته چې نور وګورئ ما خو پرېوته یاره یاره نه کوم نو زما خو ګواډي ما سره خوا کې زه له لاره کې زه راست ما به دوا سره رابطه کې ډاکټر صاحب بیا ما ته ډاکټر صاحب وویل چې دوایي راشه دوایي خو مکمل وکړل ما ته بیا یو څه وکړم هغې سره زه بلکل ټیک ټاک شو. نو تقریبا زما خیال 8 میاشتې کېږي چې ما بیا دوایي نه ده خوړلی او خواږه هم خورم چای خواږه څکوم او نور داسې خواږې هم دی چې کوي دي هغه ډېر خورم او اوس الحمدلله نشته دی. بس زه غواړم زه دا مشوره چې ډاکټر صاحب سره راځي خپلې دا جاري وساتي خو زه په دغه کې ناست یم چاته ورسره تکلیف وي نو زه ټول ډېر لاره بلکل. زه د کوټې نه خبرې کوم، نوم مې صاحب الله دی. زمونږ خدا ته بیماري وي چې زه ډاکټر له لاړم نو هغه ما ته ستا شوګر دی نو هغه زما ټسټ وکړه نو ما ته خو بېزله نو هغه ما ته ستا شوګر جی جی هغه وخت زما شوګر 240 ښه جي د غرمې ټایم او لکه درویش بجې ټایم و چې زه ډاکټر له لاړم. جی جی هغې ډاکټر نه ما رپورټ واخیسته جي هغه رپورټ مې د ډاکټر اشتاق ته وکړو نو دی ما له علاج شروع وکړو او 2-3 میاشتې مې د دی د څلور علاج وکړو. جی جی الحمدلله اوس د خیره ښه ټیک ټاک یم. هغې باندې سلې لګوله هغه هم اوس دی د خیره لرې کړي دي ختم کړي دي دوایي لا د دی خوري انسولین ختم شوي دي. اوریدونکو ته خو زه دا میسج کوم چې دا لپاره ورځ باندې امکان چې کوم بیماران دي نو دوی د ډاکټر صاحب سره رابطه وکړي.
مینوالو یو نوم یاد ساتئ د هومیوپیتک تاسو د هومیوپیتک نوم اورئ که طب اورئ ډاکټر صاحب علاج کوي په طب کې صحیح ده او د شوګر سپیشلیسټ دغه مریضان تاسو کتل مکمل ټیک شوي دي که چېرې تاسو علاج کول غواړئ نو ډومبې به تاسو نمبر راخلئ په 0315 81 59 059 مالا برا کړي اجازت خاد باد بریالیو سے د لوی لا پامان